د کورنوي چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی وایي نړیوال کول شي له مشروع لارې افغانستان ته راشي. د کورنوي چارو سرپرست وزیر وایي چې اسلامي امارت له نړۍ سره د مثبت تعامل غوښتونکی دی او نړیوال کول شي له مشروع لارې افغانستان ته راشي او په بیا رغونه کې برخه واخلي. دغه څرګندونې تیر ورځ ناوخته د کورنوي چارو سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین حقانی د پکتیا ولایت سیدکرم ولسوالۍ کې د خلکو یوې غونډې ته وکړې. حقانی وویل چې ورځ تر بلې پر اسلامي امارت نړیوالو باور زیاتیږي او دوی ورسره د مثبت تعامل غوښتونکي دي. هغه زیاته کړه، دنیا دغه اوس منلې ده معترفه ده په دې باندې چې دا خلک د قو لغز د وعدې خلک دي، تعهد د ارادې او عزم خلک دي. اوس یې ورځ تر بله باندې د دې اعتماد باور جوړیږي. دا باور داسې باور دی چې موږ به وایو چې موږ د دنیا سره یو مشروعه طریقه باندې یو تعامل ته داخلیږو. دنیاوال چې پرون په جنګ باندې دلته راتلل، په زورو زورواکۍ باندې دلته راتلل، موږ تاسو مسلم حق یا خص نن موږ په مشروعه طریقه باندې دې ته زمینه برابروي چې دلته په افغانستان کې دی دیو مشروع تعامل لاره افغانستان په بیا بدولو کې، د افغانستان په بیا روزګار او د افغانستان په بیا ترقۍ کې دی زموږ سره یو تعامل ته رسیږي. حقانی که څه هم د کوم هیواد یا ډلې نوم یاد نه کړ، خو وی ویل پخوا د افغانستان خلک په قومي او سمتي ډلو ویشل شوي وو، اوس ټول په یو ټغر راټول دي او آرام ژوند کوي، خو د هیچا ور باندې نه لوریږي. دی زیاتوي، حقیقت دی چې افغانستان په داسې حالاتو کې څوک نه غواړي چې داسې آرام د پاتې شي، افغانستان داس سره تقسیم شو چې قوم په قوم یې تقسیم کړه او حزب حزب یې تقسیم کړه او سم سم تقسیم کړه او ژبه په ژبه یې تقسیم کړه او حتی موږ داسې همجواره خلق چې کوم وي یغیب کې خپل تقسیم لرو په دې کې. بل لور ته په دې غونډه کې د سیدکرم ولسوالۍ یو شمیر مشرانو ځینې ستونزې هم شریکې کړې. یو قومي مشر داود توتاخیل وویل چې سیدکرم ولسوالۍ د بازار جوړولو ماستر پلان تطبیق او تر څنګ یې د روغتون ودانۍ نیمه پاتې چارې دي هم بشپړې شي. دا اوس خو مخکې هم راغلی وی، خو اوس هم راغلی چې درست پورې موږ سیدکرم ولسوالۍ کې ټولو د داود خان وخت ماستر پلان پاتې ده. دلته شفاخانی دي، موږ نیمکاره پاتې دي، مدرسې هم کمې دي، کلینیکونه هم کم دي، ټول شیان هم کم دي. د تاسې نه هم یو هیله ده، هم دلته وعده درنه غواړو چې د سیدکرم ولسوالۍ ماستر پلان پخوا جوړ شوی ده. تر څو ورځې مخکې هم آیتان راغلي وو د یو څه تغییر او تغییراتو لپاره، تر څو دلته د سیدکرم ولسوالۍ ماستر پلان باید تطبیق شي. د دغه ماستر پلان تطبیقولو لپاره د موږ هغه کونډې یتیمان، هغه شهدا چې اوس په خاور کې پراته دي، د الله پاک رضا لپاره یې قربانۍ ورکړې دي. نو دا به د یو جهاد سمبول د سیدکرم ولسوالۍ ټولو مجاهدینو ته وګرځي چې چیرې دوی د الله په رضا کې لاره اخلي، رهبران یې نه ویلې کوي او د دغه ماستر پلان تطبیق د تاسې نه غوښتون کیږو. همدارنګه یو بل قومي مشر شفیق توتاخیل وویل چې د ګردیز ډنډ پټان ولسوالۍ ترمنځ د سړک خرابوالی د نهه ولسوالیو خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي چې باید جوړ شي. محترم مشرا د سیدکرم ولسوالۍ مربوط یو د کوسین او دوهم د عثمان خیلو سرک چې همدا مخورو مشرانو په خپله منطقه کې چنده وکړه، د غرونو باندې پیسې
محترم ولسوال صاحب قاری احسان الله جمال تر قیادت لاندې او دی پکتا دی محترم والی صاحب مبارک چې دې زمو مسارې دی زموږ دې بارا عطا کړل اطمینان در کوم چې جنان اندازي د پوسټ سرک په ټوله معنا په اساسي ډول ختم شو. د دغو خلکو په ځواب کې د کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر وویل چې د خلکو ستونزو او غوښتنو ته رسیدنه د حکومت مسولیت دی. هغه ژمنه وکړه چې د پکتیا د مچلغو بند، ګردیز ډنډ پټان سړک بیا رغونه او د سید کرم ولسوالۍ ته برېښنا ورکړه او ځینې نورې پروژې به په نږدې وخت کې پیل شي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.